نو یو ادب دار چې غوره طریقه دا ده چې په ناسته باندې میچازي وشي. تشي میچازي غوره طریقه څه ده؟ په ناسته وشي. ولې ځکه چې په ولاړه کله تشي میچازي کېږي نو په هغې کې د دوو خبرو یره کیدی شي ویمه، لازم نه چې دا یره به وي. یو د عورت ته ښکاره کېدو، کوم سړی په ناسته او دسماته کې د عورت پټي د هغې نه چې کوم ولاړي، دویم کیدی شي په ده باندې داری ولګي. خو دار ته ویمه ا مسله زده کوي، که چېرته د عورت ته ښکاره کېدو یره نه وي او د دارو د میچازې له دارې چېري د دې د راتلو د واپس یا په بدن باندې لګېدو یره نه وي، نو په ولاړه میچازې کول جایز دي. او حذیف بن الیمان رضی الله عنه روایت ته او په نورو کتابونو کې مشتي، صحیح بخاری کې مشتي، چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د یو قوم ډیران لراغه او په ولاړه او دسماتې وکړو. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه کار نه کوي چې هغه کار صحیح حرامي. پیغمبر حرام کار کوي نه کوي؟ حرام کار. یو خاصی جهالت ته چې ما د مولوی صاحب نه اورېدلي او زمونږ پلار به وي، زه نه ستا د مولا خبره کوم نه ستا د پلار نیکه خبره کوم، زه ته خبره د شریعت کوم چې غوره طریقه دا ده چې تشي میچازي یو سړی او دسماته کوي دا په څه کمه وکړي؟ په ناست. دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اکثر طریقه وه. خو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه صحابه کرامو نه بعضونه ثابت دي چې په ولاړه تشي میچازي کړي. هغې دپاره بیا دوه شرطونه دي. کم کم چې عورت کاره نه شي او دارې درته ونه شي، نو بیا دا کار څه دی؟ بیا جایز دی. دې ته داسې ویل چې جی دا د انګریزانو کار دی. داسې لکه یو مسلې له بل رنګ ورکول دي. موږ دلته ناست دي دپاره چې د شریعت احکام واضح کړو. که انګریزان چېرته یو کار کوي او زموږ په شریعت کې دی گنجایش شي، ابه دې داسې حرام نه چې موږ به نه حرام و چېرې انګریزان یې کوي. خیال دې زما خبرې ته بل د انګریزانو کول او زموږ کول دي کې د ځمکه اسمان فرق دی. موږ ورسره شرطونه بیانوو، موږ ورسره ادب بیانوو. اولته ورسره موږ دا وایو چې په ناسته باندې څه ده؟ غوره ده. او چې ضرورت بیا خو بالکل جایز دی. لکه یو سړی د زنګونانو باندې درلی یا د ناستې ځای نه برابرېږي او بیا جدا مسله شو.